هنګو کې لسم محرم الحرام یوم عاشور ماتمی جلوس لپاره ښار کې حکومت او تنظیمي سط حفاظتي ګمونې پرته کړیو نه هم اور لسم محرم باندې غیر اعلان کرفي نافذ کړی او ټول بازار په مکمل توګه سیل کړي وو خو له بیا هم د سحر میرنه مخې هنګو بازار او خواوشو سیمه باندې نه معلوم اڑخ له طرفه رکت و دغلي شو چې د کمې په نتیجه کې هسپتال زرايو تر مخه یو رکت لختي باندې یو کور کې پریوتو چې په دغه کور کې سلور ځانه سختي جوړ بل شو او یو په ګلشن کلونې کې چې هلتهم یو کس جوړ بل شو هنګو خربنه پر لپسې راکټ راتلونه پس غنشيپ الکاپټر او د خRF زینې نگرانی شروع کړه او د غسر سره فورسز هم په مختلفو سیمو کې پلاتنه هم روانې کړي چې د کمینې پس حالات سمیت رپت روان شو هنګو د خیبر پختونخوا ټوله حساسه ځله غنل شي او په سیمه کې کڑک کې جن حالات او امن ودا برکراره ستن له لپاره محکمي انتظامي همیش دغه کوشش کړي چې دواړه فریق په سیمه کې امن برقراره او ساتي د غشان دغه وکی نه پس هم ډپټي کمشنر سي احمد جن دفتر کې د سیمه علماي کرام او مشرانو ته ځنځه غونډه وشوه چې د کمې په حقله ډیپټي کمشنر خبر نیوز د ټلیفون پولیسو او ایل چې دوه افریق په سیمه کې امن خوښمن دي او دوی غواړي چې په سیمه کې امن ده برقراره پاتې شي فضل کریم خبر نیوز ځله هنګو